Rahim, Razunan, the Vandosten, Albatan, Dwayam, Dars, this Munga. Theodorus Mungla, Tashres, Refkidevach, Vandos, Vaisata, Dita Seveleshi, Dachis Prateri, Dita Savaigana, Dahi video Munga Kreditas, Yava video, Nasravali. Okay, Razum, Chikalapade, desktop, and the right click. Your menu mung taraklasi gi. Tiro raz mung dars ki veli mu deta sevele shi context menu vartavai. Aap context menu ki bea mung sara yo option razi sort by. Sashi razi? Sort by. Sort asal ki munazam kaulo tavai. Aau by mana pa. Yani da digi padhe desktop chikam icons pratidi. The deed of Munazam Kaulu the Parachi Demon Sara Daha sort by kill the Salur option is the Mali. The icon among Sara Bait Punum Bandi Munazam Shipa desktop bandi. The icon of a size bandi Bait Munazam Shimansara. The icon of Bait Mansara like a dead bandi Munazam Shi. Not the sort the para. By name Nasamaksad de Gore, but they disturb the si icon ibam prativi chi pari kiba the yo icon the yo file num the ana shuruvi. Baziba bina shuruvi, baziba sina shuruvi, baziba dina shuruvi kana. The icon idas si baid munazam shi chi pakam file ki the anum razino aha the awal rash. A couple of video gano ki aha video by the awal rashi chi kam a shuruvi. Up a folder, Kara folder by the Wal Rashichi? Erasi. And the sip images key, and the sip word document key, and the sip in each files. Tasu right click, keep a desktop, sort by key, put the name banditasu click. Usguri Dilta the sip folder, Nesta Chaga Matlab, Ake a huruf Rashigana, no Bishta will be there. Bear was his seed are a sea. Helam said it again. Bear was his seed, be F de, that's a step by step. Folder kidasi video, sorry, video kidasi video necessary era z. No, that the pina starts with pina. Hadaf daddy, Bazo of Monsara like a desktop, the icon is a gaddy word of a TV canna. Zay this is a warm chip a numban de by monism. زکه باز وخت دې ضرورت پیدا کیږي نو ته خیر دا خو چې دې سیستم آیکنز دي دا پاره کې شامل نه دي او دا آیکن چې دې لکه کنټرول پینل ریسیکل بین نت ورک دا نه دي شامل دي دا چې موږ کوم خپل آیکن جوړ کړی آخه نو ته یوزر آیکنز یس ہاں تا سو واپس بیا رائٹ کلک کی او داغین اور اس تا بیا تا سو راشی دلتن سارٹ بائی تا او بیا راشی دلتن سائز گوری پا کمپیوٹر کی چکم سائزنگ کی گی گنا سائز ان کمپیوٹر نو آغا سل کی پا کی بی باندی وی آغا پا ان بی باندی وی او آغا چدے پا جی بی باندی وی ene da imb ki b g b c d da computer da data da andaza kawlo wahidat di sahi da lekin mung physics ki wahidat laru do wazan da bara kana kilogram de ho joule de ton de no pa computer ki bya andaza de data se da padi bani ki ha ki bhi mana kilobytes MB mana megabytes aur GB mana gigabytes zehna kala shukra gore user salirish ki bhi masavi ki gi the u MB sara user aur salirish MB be masavi ki gi u GB sara aur dalta da yana balam shta de saloram number chale TV re ha نو یو زر سلیریشت جی بی چکم دے دا بیا مساوی کی گی دا یو
ٹی وی سرا ٹی وی مانا سے شے ٹیرا بائٹس دا بتا سن سر یاد ساتے دا دا کمپیوٹر دا اندازہ کی دلو واحدات تھی خل دسین کری اوکے نو پرابلم آئی ول رائٹ ان ورک پروگرام اوکے اس رازو کلچ ز پا سارٹ بائی کے سائز باندے کلک کم گورا پا ویڈیو کے دا ویڈیو ٹول نا اول را گیا دا دی سائز بزیاتی او گورے دا سے دا دی سالور سو دیرش ایم بی سائز دے دا دی بل باور پاسی کمی لگا گورا یو سلو دری دیرش ایم بی دے دا دی نبا دا دی لان دی ویڈیو سائز کمی بیا یو سلو دیرش کانسیپٹ فلاش ہوگا نا ہم دا صرف فولڈروں کی ہم دا سے امیجز کی ہم دا سے ورڈ ڈاکومنٹ فائلوں کی ایکسل فائلوں کی نو دا سائز نا اصل کی مقصد سے دے آگے دا رہے اس منتدا باز وہ ضرورت پیدا کی گی چرا پر ڈیسک ٹاپ بانے منگ سرا دراند یا ہیوی فائلز کم دی چکم داغی وزن یا حجم سے دے آگے زیاد دے وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ سو آئٹم ٹائپ گورے آئٹم اصل کی یو شیتوائی آئٹم سمانا Of course. In computer, we have different items. Computer کے مختلف آئٹمس دی لیکن مثلاً دا ویڈیو خپل یو آئٹم دے دا ویڈیو چا دا خپل یو آئٹم دے امیج خپل یو آئٹم دے ورڈ فائل خپل یو آئٹم دے دا فولڈر خپل یو آئٹم دے دا زیف فولڈر خپل یو آئٹم دے یعنی ہر یو شے چی دے دا خپل یو آئٹم دے کتا سو رائٹ کلک کے دے سارٹ بائی تراشی گنا پا آئٹم ٹائپ اس دا ویڈیو گا نہیں دے مثلا یو ویڈیو گورا دلتا پرتا دا بل ویڈیو دیزی کی پرتا دا بل ویڈیو دلتا پرتا دا یو فولڈر دلتا پروت دے بل فولڈر دا سی دیزی کی پروت دے گٹ ورڈ دے ارسا چکل تا سو دلتا رائٹ کلک کی دے سارٹ بائی کی پر آئٹم ٹائپ کلک کی نو دی منظم کر درتا گورے فولڈری پا یو لائن کی دیزی نہ تر دیزی گورے راوستی ویڈیو دیزی نہ وقل تر دیزی زایا دو لائن او پورے بل لائن کی راوست دیزی پورے اکسون دیزی نہ وقل تر دیزی پورے بل لائن کی راوست خیر ہم سنے جائے گا نا یعنی اکسون پا یو لائن کی راوالی ویڈیو بل لائن کی راوالی دسی منظم کی درتا دا زیف فولڈر یو گورا چو سونم دینو مطلب ٹولی پا یو لائن کی راوست دے آئیٹم ٹائپ سے تو ہوئی چو کمپیوٹر کی پروگرامون میچ کی اور خپل خپل تنظیم کی لائن کی راوالی ڈیٹ موڈیفائیڈ اس مثلا یو فائل من پرون پا ڈسٹاپ باندے چوالے دے یو فائل من نن اچو مثال نو زیم چن ننی فائلونه چ کم دینو هغه اول رش یعنی چې وروسته جوړ شوی دی وروسته جوړ شوی تازه فائل نه بیاغه اخرنی فائل چې دی هغه اول راشی نو تاسو بس سارت کی بیا په ډیټ موډیفایډ کلک کی په ویډیو کې دغه ویډیو اخرنی ویډیو د زمونږ په ډیسکټاپ باندې چول شوی دا پاکسونو کې دغه عکس کم دی اخرنی عکس دی په فولډر کې چې دی دا فولډر اخرنه فولډر دی چې موږ دلته په ډیسکټاپ باندې چولې پونه شو دی باندې مطلب دا دی کنه چې په تاریخ باندې باید زموږ دا آیکن چې کوم دی په ډیسکټاپ باندې سارت شي منظم شي باید چاته سوال شته مشکل گورے لکہ ڈیٹ موڈیفائڈ مقصد دادے یو ایکن من پرون پر ڈیسکٹاپ بندے چولے یو نن پرون ہم ڈیرے ایکنے منگا چولے نن ہم ڈیرے منگا چولے گڑی وڑی دی سرا خود دا چوائیم چی دا نن کمی آئیکنے منگا چولے دی گنا دا نن کما ڈیٹا پر ڈیسکٹاپ بندے چولے شوی دا باید اول رش دا باید مخکش ڈیٹ موڈیفائڈ مقصد دادے کوئی شو دی سادور آپشنو بانے چاہتا ہوں مشکل نہ چاہتے خرازو لان دے ریفریش تا ریفریش ریفریش اصل کی صد پار استعمالی گی ریفریش
تاسو به کمپیوټر استعمالوي البته او کمپیوټر بم کېدی شي بار بار ریفریش کړی وي کړی به مې کنه څه د بار ریفریش کړی کمپیوټر تیز کار وکړي ریفریش کمپیوټر خو ډوډۍ نه خوري تاسو به کله کار کمپیوټر کې خلاص نه وال کیږي اطلاع دي کیسه اطلاع سره نه واسي کیسه لاس ګورې د سی بابا یو نه ښا د دې اصل انسر جواب بدایي سبا تاسو نو څوک پوښتنه کوي ریفریش کمپیوټر کې څه لپاره استعمالي یعنی کمپیوټر ساينس د ریفریش باره کې څه وایي دا څه لپاره جوړ شوی دی سو ریفریش کمانډ از یوزډ ټو ری پروسس ډیټا دا ریفریش اصل کې د ډیټا ری پروسس کولو لپاره استعمالیږي ګوره خبر یاد ساتئ ها کله چې تاسو کمپیوټر ته ان پټ ورکړئ ان پټ ان پټ معنی اوس ور داخل کړئ نو دا راځي اول سټیپ دا چې دی لکه راځي ریم ته چیرته راځي سوری ریم په دغه شکل باندې پروتي کمپیوټر کې داسې یو شکل لري ریم د ریم نه دا ډیټا بیا راځي پروسیسر ته کله چې دا ډیټا پروسیس شي کنه نو دې بیرته اصل کې ریم ته ورکی د ریم نو وروسته چې کوم دی نو تاسو ته بیا په دې سکرین باندې دا ډیټا ډسپلی شي نو مطلب دا چې کله دا دا ډیټا د ریم ناراضي پروسیسر ته راځي داسې راځي د سیګنل فارم کې ډیجیټل سیستم باندې نو اکثر وخت کې دغه موږ چې کمپیوټر ته اډر کوو یو ان پټ ورکوو ډیټا کمپیوټر ته ورکوو نو لکه دغه د ریم او د پروسیسر ترمنځ یو ټایم دی نیسي یو وخت نیسي کنه یا ریم کې پرته موږ ته په سکرین باندې ډیټا چې دی په سکرین باندې لیټ شو کیږي چې کله تاسو ریفریش وهئ نو دغه پروسیس د ریم نه پروسیسر ته او د پروسیسر نه ریم ته چې کوم دی دا کویک شي تیز شي ا کار زر اجرا شي تاسو خبره صحیح ده د کار تیزولو لپاره موږ استعمالو خو انسر به زموږ دی چې مطلب دا چې ریفریش موږ دې لپاره کوو چې یو ډیټا موږ کمپیوټر ته ورکړي او پاغي دا پروسیسنګ ضرور شي تیز وشي پروسیس تیز وشي د دې کانسپټ اصل کې داسې دی ها بس دا ونه وچ کمپیوټر تازه کی تازه مازه وب کې نه وای ریفریش کمانډ از یوز ټو ری پروسس ډیټا چې موږ زر جواب برته لاسته وګورو غنه زمون کمپیوټر موږ ته هغه پرفارمنس هغه پروسیسینګ په ډیټا چې کی هغه ضرور شي هغه کویک وشي مطلب اګه اندې کوي پښتو باندې هغه تیزي پروسیس به کویک کیږي مثلا نو د بار بار ریفریش کولو ضرورت هم نشته ها که موږ وګورو چې دا زمونږ په کمپیوټر لوډ کمی نه لوډ زیاتی لوډ زیاتیږي سم مطلب زه تاسو ته پریکټیکل ولته اوسو خایم کله چې تاسو د ټاسک مینیجر تراشي او د خپل د پروسیسر پرفارمنس تراش سوری پرفارمنس کې وګوري دا زمونږ د سی پی یو ګراف دی د دې هغه چې کوم مصروف دی زمونږ دا د سی پی یو ګراف کنه کچې د سی پی یو زمونږ مصروف نه لوډ نه په کمپیوټر باندې پروسیسر باندې لوډ نه پروسیسینګ نه نګور دا کویک روان دی سمال روان دی خو چې کله موږ یو پروګرام خلاص وګوري ها پروګرام رن کمانډ مې خلاص کړ ګراف دیک شو دلته کله چې یو پروګرام خلاصوم مثال اکسل ګراف ته وسو ګورې ها ګورې ګراف
یعنی مطلب گراف د سی پی یو پاغه وخت کې اوچتېږي چې کله پروسیسر کار اجرا کوي کله چې سی پی یو مصروفه کیږي اس نه حاصلېږي اس هم نه کیږي اس ضرورت نشته دی اوس که زه ګوره ریفریش وم د ریفریش سره زموږ ګراف بیا هم لوډېږي اوچتېږي ګوره لوډ شو دی صرف د ریفریش ضرورت صرف هغه وخت کې مونږ ته چې کله مونږ کمپیوټر ته یو پروګرام مونږ خلاصو هغه لږ لوډینګ کوي صحیح ده یو ویډیو خلاصو یو فایل خلاصو یو څه خلاصو نو هغه وخت کې به د ریفریش ضرورت وي ادروایز نشته ضرورت ده کنسپټ خلاص شو تاسو بل دغه ریفریش چې کوم دی دا اصل کې مونږ په شارټ کټ باندې کولای شو F5 چې دی دا شارټکټ دی د څه شي F5 د ریفریش شارټکټ دی د کیبورډ کې څه بټنې دي ښا لیکلي دي ورسره F1 لیکلي دي ورسره F2 F3 F4 سوري F5 F6 F7 F8 داسې تر 12 پورې دي تر F12 پورې دي لسمانا یعنی مطلب دا چې دا اصل کې فنکشنز کیز بٹنز دي دا کوم څه بٹن ویل شي اٹ مین اٹ از یوزڈ فار سپیشل پرپز دا اصل کې خاص مقصد لپاره پکاريږي کوم شو دی باندې F5 چې دی دا اصل کې د ریفریش شارټ چا تاسو پوښتنه ذهن کې وکړي اوکے لیٹس گو اہیڈ رازو لان دی لکلی پیسٹ او پیسٹ شارکٹ دا لگ افتدائی درسون دی خواہ دا ونڈوز افتدائی درسون دی دا زمان اصل ونڈوز درسون دی شروع کی گی ناغا کنٹرول پینل کی دی خو چون دا یو سو دیری مهم خبری دی بازی تاسو کدیشی کمپیوٹر ویلے نی چرتا لگ کانسپ بازی وقت سڑے غلط اخلی اکثر وقت کی بازی خلق لگ دا ریفریش کمانڈ استازان دی مالی دلی هغه وی ریفریش تازه کولو لپاره یوز کوي کمپیوټر تازه کوي مطلب د دې څه نه شو تازه معنی څه ګوره د کمپیوټر یو کریکرسټیک دا دی یو خصوصیت د کمپیوټر دا دی چې دا نه ستړی کیږي دا د انسان غونته نه دی چې ته به دا به خوب ته ضرورت لري دا به نه نو دا د کمپیوټر څه دی کریکرسټیک دی یو شوډ کیپ ان مایند چې زه ستړی کیږي نو بیا تازه کول څه معنی بدلیږي او مشین دی پروسیسنګ ډیوایسز دی کې انسایډ شتا هغه به هغه به لوډ راځي هغه د پاره پروګرامر خپل اپشن جوړ کړي چې تغیر لکه ریفریش دی هغه وه ها پروسیس به ضروري شي اف کورس السلام علیکم د الله احسان استاس کړو پیسټ وې دی دا چې کله تاسو یو څه شرا واخلې یو زینه او دلته یک دی د کی حدود د سویلې شي پیسټ لکه فار ایگزامپل یو اس بی نه تاسو یو ډیټا کاپی کې واړې په ډیسک ټاپ باندې پیسټ ځانته واچوي تاسو هغه څه شي کوي د سی ڈی نم ډیټا کاپی کړه یا بل کم ډرایو نه وغیرہ لیټس سپوز دا یو ویډیو فایل دی مثلا پدې می رائټ کلیک واخستو کاپی می واخسته دی دلته زه غواړم چې دا پیسټ بیا راش رائټ کلیک بو کې پیسټ وګوره دوه آپشن یې مونږ ته راځي ها یو پیسټ شارټکټ دی او بل پیسټ دی که زه دا پیسټ کوم مثلا نو کچی ته دا فایل ډیلیټ هم شي نو بیا به دا کار کوي او که دا زه پیسټ شارټکټ کوم چرتا نو دا فایل به هغه وخت کار کوي اوپن کیږي به چې دا موجود دی که دا ډیلیټ شو دا به کار نه کوي یعنی زه د یو لکه مثلا یو اس بی نه تاسو ډیټا کاپی کوي ابا پیسټ شارټکټ نه لې ابا پیسټ کوي شارټکټ صرف لینکینګ د لپاره استعمالېږي څه لپاره مثلا اوس مای کمپیوټر دی زه دا ډی ډرایو ته بار بار راځم دی کیس ما ډیر ضرورت پیخیږي زه په دې باندې رائټ کلیک کوم د دې یو کاپی راخلم او دا غین اورسته بیا زه دلته رائټ کلیک کوم کدا زه پیسټ کوم اگر ڈی ڈرائیو کې زما 200 جی بی ډیټا ده نو 200 جی بی زه په سی ډرایو کې ماته پکار دی اوس خو زه خلاص نه غواړم کنه زه صرف دا پیس شارټکټ کوم چې مطلب زه مای کمپیوټر ته نه زم بار بار تا
بس صرف یو لنک پروتی چې په دې لنک کلک کوم هغه ډی ډرایو ماته راخلاص نور به ځای نه نیسي سپیس به نه نیسي دا وګوره که هغه ډی ډرایو چېرته نه و بیا دا شارکټ ایسم نه دی ګورې دا تا پیس شارکټ کا راغلو که نه په دې چې ته کلک کړې تا ته به ډی ډرایو راکولاو شي کله ډی ډرایو یو کین ورک او که ډی ډرایو نه و دا به کار نه کوي دې ایچ سپیس تا سره نه دی نیولی په سی ډرایو کې دا ڈیسکٹاپ دا سی ڈرائیو مربوط دے ہاں دے چھ منسوم را ڈیٹا چھو کنا نا مربوط دسی جی وی سی پوری وی کز دا ڈیلیٹ کم نو پاگے کم ایفیکٹ نہ راز دا ڈیلیٹ کنا نو پرابلم ضروری نہیں سی نہیں اس زین نہیں سی مت اس وقت کی پیس شارکٹ صرف لنکنگ دبار استعمال ہے تر سو من اگر ڈی ڈرائیو تپ آسانی سے لڑ اونلی دا وے ٹو گو ایزی ہو کلچ دا سی ڈی نا یوز بی یوز بی ہو استعمال کیے گی کنا یوز بی ہونا پاتی کی نو کوشش بکوے چی یوز بی سی ڈی مطلب کاپی چی بل سورس نا کمپیوٹر تراخلے پیسٹ کوئے بے کمپیوٹر کی سبے کوئی پیسٹ کوئے بے تاسے خدا یو سو آپشن دی دا د کمپیوټر زما خپل آپشن دی دا ستاسو درس کې شامل نه دی لاندې راځو نیو ته نیو او په نیو کې بیا راځو موږ فولډر ته په دې کانسپټ لږ ځان پوهې کې چې دا فولډر څه ته وایي ګورې که تاسو سوچو کې زه ډېر پوائنٹ بای پوائنٹ روان یم که نه سټیپ بای سټیپ موږ تاسو ته ایم او ایس پروګرام ټیچ کوو مایکروسافټ آفیس اسپیشلسٹ یعنی مطلب دا چې تاسو باید دا اداري پروګرامونه چې کوم دي کاغه وز دا ونډوز منګوایو لګي دا دا ورډ دی ایکسل دی دا ټول تاسو باید نقطه په نقطه یاد کړئ سرٹیفیکیشن وی هم دی دا ته بس سرٹیفایډ ای یو هاف ټو نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ یعنی آر یو پوائنٹ باندې ته ویل کوش تخصص یې کړه اوکے رازو فولډر وی ستا اٹ از an item in computer in which we can store more files which in which we can more store more files da yo item da yo shay de pa computer ki de ki mon nor file na dana zakhira ka olish mono shay de ban example it is same like pocket sorry the same like the jib misal meri jib ki machine hai chuka na a folder misal chhi re pocket you would have it is same like that note in windows 10 we have two types folders اور ونڈوز 10 کے منگ دو قسمہ فولڈر لرو ہاں یو تا سمپل فولڈر ہوئی او بل تا زپ او یا ورتا ہم رار فولڈر ورتا ہوئی سو ورتا ہوئی وین رار سو قسمہ فولڈر منگ لرو منگ دو قسمہ فولڈر لرو گوری دا زپ فولڈر یو سو خصوصیات لری چی دا خصوصیات بے پا دی سادہ فولڈر کی نشتا دے اولنے خصوصیات اسے دے it makes secure our data from virus awalane khususiyat khud di dare chi da data sathi da virus na mahfooz sathi singe sathi mahfooz sathi da de yo masala dwayam so we can encrypt file with password bal khususiyat da di chi لکه تا سره یو عکس دی یو ویډیو دا یو بل فایل دی ته غواړې چې هغه بل څوک ونه ګوري په زیف کې واچو په هغې پاسورډ ولګوه هر څوک به هغه ډیټا ستا کتی نشي دس از د انادر تھینګ کمپریس ډیټا ډیټا کمپریس کوي د ډیټا سایز کموي مثلا یو ډیټا د 10 GB دا ته په زیپ کې واچو دا به 2 GB ته راشي یعنی 3 GB تا سره تخفیف کیږي پکې یعنی مطلب زیپ کې چې موږ ډیټا اچو کنه
نو کوشش مطلب دای چې را دا سایز کم شي وایرس نه باید محفوظ وي او بل ک پاسورډ ته ضرورت دی پاسورډ مونږ لګوي شو ک مهمه ډیټا یې زمونږ لپاره بیرته مغلزی مغلزی به بیرته راځي help us in email to send many items as same time us mung cha email ko mung cha takhpal asnad ligu cha takhpal asnad mung ligu no cha ta asnad ligi aga ta di folder ke na she legale da folder na legal ki ha ab tool ra khali pa zip ke baya chahiye wa aga ve send ke kono she diban aao pa emailing ki ta sara help kai او دا دواړه فولډر موږ ته دلته شتا کله چې تاسو دلته رائټ کلیک کړئ او بیا نیو تراشي په نیو کې تاسو وګورئ یو موږ سره دا فولډر دی ښا دا ساده فولډر دی او یو دا لاندې وینرار دی دا یو فولډر دی او یو چې دی زپ دی فرق څه دی دواړو کې شتا کنه به یعنی دا کوم خصوصیات چې ما دا لاندې زپ کې ذکر کړل دا په دې سیمپل کې نشته دی بیا مطلب رزولوشن وغیرہ ٹول پر نظر کی کمی گیا چکل موږ د زف نه ویډیو پلی کو نو ټایم نیسی لوډینګ کیږي ایکسټریکشن هغه ته وایي چکل د زف نه فایل موږ بیرته راخلاصو دا به د هغه اوسنی حالت نه هغه مخکینی حالت ته ځي یعنی سایز په دې خاطر کمیږي اوس یو ویډیو د ایچ ڈی ویډیو دا های کوالټی لري نو زف کې چې د دې را کوالټی کمیږي چا چیته چکل ویڈیو پلے کی نو برت ایکسٹرا کی گا نارمل چکم مخکنے کوالٹی و اگے تو واپس جی زپ کی ڈیٹا واچو سائز کمی گی زپ نہ جیو باسو ان کار کے نہ کھلو اگر ڈیٹا نہ برت باغا ادی حالت اگا مخکنے چکم سائز دی اگا بغیر ترا جی سائز بڑو کئی اخپل حالت تے ہاں زمون نننے کلاس ہم دوم رہو سباب انشاء اللہ منگا پا نیو کے لخیر سر کار کو پا زیب باندے پا سمپل فولڈر باندے ان سٹیپ بائی سٹیپ انشاء اللہ